kindly agreed to consider the Kashmir question collectively. Assalamu alaikum, gran minawalu, zarem Millat Liaquat Ali, stas pa khidmat ki hazirem, aw tasvini Voice of Pakistan Pashto channel. Channel video si stasu da fara mujrawade da aga da Shaheed Millat Nawabzada Liaquat Ali Khan Babarak. Nawabzada Liaquat Ali Khan sukul aw dute da Shaheed Millat laqab wali milaw sawi. The video shun kawun ko da makha stas tola minawal sada fastly si zmij video ra khire wogori. Saadi Saaz Mish Channel, see the Pashto Voice of Pakistan, Pashto Channel Panamadi, subscribe ki aw bell icon bani in click oki. See the Rarawan Wakta Paras, Mish video, Durta Suri Drubodesir. Gran Minawalu, Swarlas Agast, Nula Sao, Wusal Mishtam Kalkis, Pakistan, Palazadi, the Industansa, the last tackle, Aw Pelia Wazad, the Asate, the Islami, Jumuria, Pakistan, Panama Jorki. او پاگه کسی پا کسی را تعداد بانی مسلمانانو در هندوستان سخه پاکستان را هجرت وکی پاگه کسانانو کی یو کس در لیاقت علی خان پا نامه ایمو دید نواب زاده لیاقت علی خان سید نواب رستم علی خان او در محمد بیگم زیو سید اکتوبر تر اول تاریخ پا تل سوا شپیدی بیوکال کی در هندوستان پا شهر کرنال کی پیدا سو سید ووز پا مجده تاریخ کی اکتر پر زیش رتوائی نواب زاده لیاقت علی خان د علیګړ یونیورسټي څخه پاس شو او وروسته د وکالت لپاره اکسټر کالج انګلستان ته ولاړې. په 1923 کال کې نواب زاده لیاقت علی خان مسلم لیګ کې شمولیت وکړي او په 1926 کال کې د آل انډیا مسلم لیګ جنرل سکرټري راغې. په 1928 کال کې سی پاکستان یو آزاد جمهوري ریاست جوړ شو نو قائد اعظم محمد علي جناح د پاکستان اول جنرال گورنر جنرال رالی او لیاقت علی خان د پاکستان اول لومړی وزیر انتخاب شو. په 1928 کال کې لیاقت علی خان د رینا سره واده وکړي. سی په 1928 کال کې هغې ته د لومړۍ میرمن یعنی د فرسټ لیډي اعزاز هم ورملاو شو. لیاقت علی خان رضا منول سباغه کی ولایت علی خان اکبر علی خان او اشرف علی خان د دوره حکومت پنځه لس اگست 1928 کال څخه شروع شو او پنځه کم کاله د کامیاب حکومت لپاره په شپاړس اکتوبر 1925 کال کې په راولپنډي کې د یو اجلاس په دوران کې د سید اکبر په ورکځی سید ببرک په نامه مشهور و تاغو په لاسو په شهادت ورسېدی بعد په برک ولاړ حفاظتي ځواکونو پر هغه ځای ووژي. لیاقت علی خان د پیشپوش 25 کال په عمر کې د قائد اعظم په مرازار کې په کراچي کې خاورې ته وسپارل شو او د شهید ملت اعزاز یې ترلاسه کړ. مزید د رقم د انفارمیټیو ویډیوز لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. اجازت راکی دختر پامان.